لکه چې تاسو دې حدیث ته وګورئ کې دی امام ابو داود راوړی دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم وی ثلاث دعوات مستجابات لا شك فيهن، درې دعاګانې قبول کړې شوې دي په دې کې شک نشته. درې دعاګانې قبول کړې شوې دي په دې کې شک نشته. دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم خبره ده. دعوة الوالد د پلار دعا د بچی لپاره، د مسافر دعا، د مظلوم دعا. ذکر امام مجاهد رحمه الله بوی وی دعوة الوالد لا تحجب دون الله عز وجل، د پلار د مور دعا د دیو د الله په منځ کې پرده نشته. اولنی کار د تربیت په دې پوړو کې هغه دا وکار چې د بچي لپاره دعا ډېره وغوښتی شي. موږ سره ګډ غم دی، دا صحیح غمونه دي. دې باره کې زه خبره کوم چېرې دا بچی زما دیندار وي، دا بچی زما تعلیم یافته وي، دا بچی نیک عمل وي، دا بچی د سړیتوب خاوند وي، دا د هر مور پلار غم دی چې مور پلار یې هوښیاران وي او دیندار وي. خو ته د یو غټ طرف نه غافل یې، هغه ده کوم رب چې دا طاقت ورکولی شي، دا توفیق ورکولی شي، هغه ته دې نه دي ویلي. یعنی زه دا غواړم که چې زما بچی لمونځ ګزاري، کوم رب چې زما د بچي زړه دې مانځه ته اړولی شي، هغه ته مې نه دي ویلي. زه دا غواړم چې زما بچی الله ته غټ عالم جوړ کړي. کوشش بخپل کوم اوس یو سړی دی ځینه غافل یې، کوم رب چې د ده سینه علم ته پراخه کولی شي او د علم نه ډکولی شي، هغه ته نه. دا څومره عجیبه ده که نه ده؟ عجیبه ده، عجیبه ده. او که موږ د انبیاو علیهم السلام سیرت ته وګورو که نه، نو ډیر مثالونه پرې ملاویږي. ډیر مثالونه، یو نه ډیر. ابراهیم علیه السلام باره کی رازی اغه به یو دعا دا گوخته و جنوبنی و بنی ان نعبد الاصنام، یا لما او زما بچی د بوتانو د بندګۍ نه لري ساته. بچو د پاره سړی دیسې دعا غواړي. او د ابراهیم علیه السلام د ټولو د پاره نمونه او قدوه. ها په بل ځای کې الله سوی ابراهیم علیه السلام یو دعا غوښتې ده او الله یې رانقل کوي. رب اجعلنی مقیم الصلاة ومن ذریتی، یا الله ما د لمانځه پابند وګرځوه او زما بچی. دې ته وایي اگر رب ته ویل چې د کوم رب په لاس کې دا ټول زګونه دي، کوم رب په ګوتو کې چې دا زګونه دي، یا لما د منځ پابند وګرځو زما بچی. یو روایت کې دې سره ځي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به دا دعا غوښته، اللهم بارک لنا فی اسماعنا و ابصارنا و قلوبنا و ازواجنا و ذریاتنا، یا الله زموږ په غوږونو کې برکت واچو، زموږ په سترګو کې برکت واچو، زموږ په زړونو کې برکت واچو، زموږ په بیبیانو کې برکت واچو، زموږ په بچو کې برکت واچو. او حسن و حسین رضی اللہ عنہما بانی بیدم نے صحیح بخاری کی اگر روایت تھی، اعوذ بکلمات اللہ التام من کل شیطان وهام ومن کل عین لام، دا بے پاگوی وی او بے بے وی ان اباکما کان یعوذ بها اسماعیل و اسحاق علیہم السلام، ستاسو پلار ابراہیم علیہ السلام اغبا دخپلو بچو دا پارا دگا طریقہ کولا اسماعیل و اسحاق. معنی دا چې یوازې زموږ د رسول صلی الله علیه وسلم طریقه نه ده، پخوانو پیغمبرانو هم دا طریقه ده، د بچو دپاره سړی الله ته فریاد کوي. په دې کې یو عجیبه واقعه دا ده، الله اکبر، ډېر عجیبه ده. فضیل ابن عیاد رحمه الله دا ډېر دیندار سړی تیر شوی دی او لوی عالم او امام تیر شوی دی. د دې ناشنا قصه دا ده، د دې زوی نوم علي و، علي فضيل بن عياد زوي علي
او د ډیر کوشش کو چې دل دینی تربیت ورکه هو نکیه ده مته اوس ټیګن چې د امتحان ډیری طریقې دی یو امتحان دی د الله تر طرف نه چې سړی خپل کوشش کوي هو بیا هم نکیږي دا امتحان دی لکه یو سړی د مور پلار سره ښه دی خو مور پلار یې بد اخلاق دی امتحان دی نو دا په کله سړي ته په امتحان کې امتحان جوړ شي اوس یو سړی پوره کوشش کوي چې یاره زما دا بچی دی ښه سړی نیکه بهی اوس امتحان دی چې هدایت د هغه په نصیب کې نه نو اوس دلته د دې پلار او د مور د صبر امتحان دی چې دوی څه کوي هغه دعا وغوښته د فضیل بن عیاد د دعا ته غوږ کېدسنا شنه دعا وغوښته الله ته یې وژړل وي اللهم اني اجتهدت ان اؤدب عليا يا الله ما ډېر کوشش وکړو چې دې علي له ادب ورکړم او ادب ورته ووایم فلم اقدر على تأديبه خو په دغه مې وصبر نه شو ادب ما ده ته ورو معنی ده چې هغه زما ادب خو دلس فایده ورنه کړه فأدبه أنت دين يا الله توت أدبوها يا الله توت أدبوها الله رب العزة دا قد پرياد دا سي وورد و دا سي قبول کو شد علي ابن فضيل ابن عياض رحمه الله بارك رزيه قد دمر دين دارو چ اخیری وخت کې کله ځن کدنو دا هغه ساتي وته نو په هغه وخت کې هغه قرآن اورېدو یو کس تلاوت کو دو ته جړل او د کټیم کې دسا وته دا دره پلار هغه پریادو او دعا وچی د الله نه غوښتي و یا الله ډیر کوشش وکړو چې علي ته ادب وښیم خو ونه شونو یا الله توته ادب وښیه لکه الله ته هم سړی فریاد وکړي کنه الله ته سړی ووایي نه نه وایي څنګه تا خوښه وي دا یو ویل ستوڼی را بلي تا وایي څنګه یې نه بلي قیامت پورې زور نه چلېږي مړه ځان نه څه کم عقل سړی جوړ کړی سبا له به دې لوی شي یو گزار بله درکړي ته به څه ویلی شي دا ډوکي به کمزوري کېږي نه زموږ دا که نه عمر له به دغه شان زور ووري دا ځواني به ځي دا ښایست به ختمېږي دا معلوم کېدی شي نن شتي سبا نه وي دا صحت بم بیماری برا جی تو با دا کم وقت پوری دا بچی بچے پا زور راتنگی او چی اللہ پا نصیب کی نہیں لکھری و اللہ کستا پشانی او سل نور پالوانان رای شکن پالوانان بی امنی شی راتنگو را منگلی دیلی زمان خوال دیر کسان را جی مشوری را نالی باز رای شی سترگو کی اوخ کی رای شی واللہ ماری دیلی سترگو کی اوخ کی رای شی و یو طریقه دې سي نشتی چې هغه ما پرې خو دی خو نکی سو نو که څوک دا وی چې زه په زور سي د کولای شم کنه نو دا د دې وهم دی ها زور په بازو زینو کې استعمالیږي زور په بازو زینو کې استعمالیږي خو همیشه نشي استعمالې دی نو د څه نه به کار وي دعا نه ده طلحة ابن مصرف رحمه الله ده بعلماء كي مشهور عالم ترشاه سلف وكي ده بس يوكس راجي وتوي زمان ده زوي نمني زمان خبره سو كم ده سرنا قو تيوي ده أيد رواية ده دعاء على ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي القرآن كده دعاء يا لازم ما بتشو زما ده بتشو إصلاحك ويده دعاء لي رب واحد ده بتوني يجا تشوكينا والسوبال يجورك ها أو ده سوق بزي وصلة وركوا أو زنزيرون وتواجه أكثر بدي والو والو كي قصة خجرة وليش كلا سلي ما ته استاد خبره ذکر کړو حکیم چاته وای مناسب جی کی مناسب کار او خیاران مور پلا راغی
چغوی مناسب زکی گزار ورکی، مناسب زکی خاندی، مناسب زکی نرم او پسته خبره کی، مناسب زکی صرف بچی ته بد بدو ګوري، مناسب زکی صرف وته خبره واوري. د هر زی خپل کار دی او خپل خبره ده. اوس ډک مجلس کې خلک ناستې ډېر شي او لوی سړی دی، پنځلسو شپاړسو اوولسو کالو یا دولسو دیالسو، هم لوی سړی دی، وړوکی خو نه دی. او سره ټولو په مخ کې ده ته کنځلې او بد ورد استاد دي شو ته تره دې خوښ او تا سره ده کو ته دا چېرې کوم ځي تربیت کې دا کار د دې ځینه و که نه و د دې ځینه او زمونږ ډېر خلک یې کوي او د دې د لاسه ډېر بچي چې دی هغه تباه شوي د دې د لاسه د پلار سره یو قسم دشمني په زړه کې پیدا شي. دویمه خبره الله اکبر دویمه ډېره درېمه خبره درېمه د دې تیر شوي نه په اهمیت کې کمه نه ده او دې ته خو د ډېرو خلکو سوچ نشتی کیدی شي د بعضو د دعا ته سوچي خو دې ته خو بیا د ډېرو لږو خلکو به سوچي ډېر معمولي هغه ده چې موته ځان برابر کو دینداره کو زموږ بچی به دینداره شي. یعنی پلار لګیا دی شیشې ته ولاړ دی او کره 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 څه کوي اجامت کوي او بچی ته څه وایي سوچه ګیره به پرېږدي ګورې مزیداره ګیره به پرېږدي پلار پینسې په ځان پسې راکاږي بچی ته وي پینسې ګوره بره ساته حرام دي او پلار اوده پروت دی مانځله نه ځي بچی ته وایي چې بانګ او ته جومات کې او که ورځې ته وایي چې ته ولې تا ته ماپ دی پلار دروغ وایي د دې بچو په مخ کې قسپا دروغ وایي بلکې اویم د بچو په مخ کې ځکه یو پلانې راغلی او ما ورته دیسې دا اوس دته ډېره وړه خبره ښکاري چې بس لکه سیلۍ وتېره شوه نه دا سیم سیلۍ تېرېدنه استاد دې خبرې ډېر بد اثر پرېښود شاته بچو ته پته ولګېدې چې پلار زموږ دروغجن دی نو چې دروغجن دی دی ورته بیا سترګې راوباسي وي همېشه به رښتیا وې همېشه به څه کې ده په خپله قسمونه خوړلي چې د پلانې سره مې ورانه او د هغه سره مې ورانه او د هغه ښځې دي سي او د هغه مور دي سي او د هغه خاندان دي سي او هغه پلانې دي سي او بیا بچو ته وایي ګوره د خپلوانو ګوره خیال ساتې که هر چا سره راشه درشه نو هغوی تاته نه ګوري که نه ړاندې دي. تربیت په دوه قسمه یې دا فایده یې ده کې یو تربیت په وینا دا ډېر خلک کوي دې ته توجه ده ته بچی ته ووایه کوه مه کوه. دویم غلی تربیت دی غلی چې هغه ته نه محسوسې او هغه دا څه چې ته کوې دا ته دې بچی ته کوې او د دې نه بچی ډېر متاثره کېږي. لوی خو پرېږده کله نا کله مې لیدلی دا ماشومانان دا د درې څلورو کالو چې ادری سور وکړ د پلار هغه پیزار به په فکړي هغه ډډ پیزار چابیانې به یې راغېستې وایي زه م د بابا په شان روان یمه کار لځم ستا څه خیال دی چې دا ماشوم یې د نه زده کوي نو د لوی نه زده کوي پلار به خپله نشه ایزده او بچي ته وایي نشې ته که نږدې شوې که نه ستا خبره بې اثره ده ولې تبی بفر عمل دی مور بے حیا ده بے پرده ده پردی خیال نه ساتي لور ته وایي که لوپټه دې د سر نه راولېږه نو ته خپل ځان ته وګوره دا په خپله لنډې تنګې جامې او لور ته څه وایي وایي جنکو سره غټې کولاوي د حیا جامه مزه کوي نو ته موږ دې تربیت ته سوچ نشتی ها دا ګوره موږ ټولو دا تربیت روان کړی دی او موږ ورته سوچ هغه نشتی څه چې ته کې تا نه زده کوي
سجي تكيت انا ازدكي او بديرتي يو كل خبر ذكر كم القران الله رب العزة سورة أعراف كي ناشنا خبر ذكر كرد الله وي والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا الله وي مزيدار ازمك مزيدار بصل لو باسي مزيدار ازمك مزيدار بصل لو باسي او خراب از مکه خراب فصل لو باسی څنګه چې ته دې سی په فصل اوس په پوه نه شوي دې تربیت له توجه ورکړه ځکه دا یو دا خبره یاد کړه د بچو په تربیت کې چې بيده روسا ستا هر حرکت د بچې نوٹ کړي ستا خبره نوٹ کړي ستا کار نوٹ کړي ارسه نو دیسی سمکوا چستا ندی خوخ پا دی بچی کی او کچر تا دنوشو انسان دی گناه تی کی نو پوه که بچیه چی دا غلطی زمانم شویده خوزبم احتیاط کم او تبم احتیاط کی